بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نن چې زمون کم ټافیک دی هغه په وړ کې دی. په وړ کې مونږه دوه کلاسونه لري اخیستي دي. مونږه چې پرونی کم کلاس اخیستي او هغه مونږه په پانټ باندې په بورډ په ایټا سوري هغه مونږ په دې اے باندې چې ټیکس څنګه فیک کیږي زمونږ سره د دې سایز څنګه غټیږي سایز زمونږ سره څنګه بیرته هغه فنټ یې راسه شرنک کیږي کمیږي په ټوګل کیس کې په اپل کیس کې په سینټینس کیس کې په دې نور کیسونو کې دا مونږ څنګه لیکو دا ټولې طریقې مونږ پرون په کلاس کې ډسکس کړې وې. بیا مې ویلو چې مونږ ټیکس څنګه هایلایټ کوو د ټیکس د هایلایټ کېدو نه وروسته بیا مونږ ویلو چې مونږ به پانټ کلر څنګه ورکو دا ټولې هغه طریقې وې چې کومې مونږ پرون ډسکس کړې وې. نننۍ چې کوم زموږ ټاپک دی نو هغه زمونږ سره بولیټس دي. بولیټس زمونږ سره هغه څیزونه دي چې اوس مثال کې طور باندې زوم چې یاره ما یو څیز ولیکل ولیکو په دې څیز کې زه څه شلو کومه بولیټس ورکم نو زه به دلته کلیک وکم چې کله ما کلیک وکړو نو زما سره بولیټس راغلي. لکه زه ولیکم چې جی سی ټی خار باجوړ. ما وویل چې یاره زما سره د دې نه وروسته چې دا کوم بولیټس دي دا زما سره د بولیټس په شکل کې نه راځي بلکې په دیني شکل کې دا سره راځي. د دغه نه علاوه زموږ سره په دې دایره شکل کې مراتلی شي په دې کې مراتلی شي. یعنی هغه ډیفرنټ پتا کوي چې ته کوم قسم بولیټس ورکول غواړي هغه بولیټس ته د دې ځګنې نه سلیکټ کولی شي. بیا د دې نه علاوه چې موږ کوم وروسته ټاپ بل یو دغه دی نو هغه زموږ سره دا دی چې دې له ته هنسي ام شی ورکول 1 2 3 او تاسو چېرته په دې تیر په نشان باندې کلیک وکړئ نو کوره 1 2 3 دا والا ورکې نه دا والا ورکې رومنز والا ورکې اے بی سی ورکې په کیپیټل حروف کې یا په کوټو حروف کې یا په دې لا رومن ان سی ورکې یا 1 2 3 ورکې هغه پتا باندې ډیفرنٹ کې چې ته څو ورکول غواړي هغه آلریډي ته ورکول شي. د دې نه علاوه بل دې زمنګ سره دا سایز تاسو کو په نظر تاسو ته راځي چې په دې باندې ما کله کلیک وکړو نو ګوره چې کله مونږه چې لیکل کوو نو زموږ سره په دې فارمیټ کې راځي یا کو کوم لیکل مونږ کوو به زموږ سره په دې فارمیټ کې راځي. هغه ډیپینډ په تاسو باندې کوي چې تاسو په کوم یو باندې کلیک وکړئ هم هغه فارمیټ به تاسو سره سلیکټ کیږي ولی چې کوم بولیټس دي هغه د بولیټس په شکل کې به هغه تاسو سره شیشه کیږي یو قسم لا د داخې یعنی ملټي لیول لیست دی زموږ سره. کنه دا ولنه چې ونه زموږ سره بولیټ دی دا دویم چې دی نو دا زمونږ سره نمبرینګ دی او دریم نمبر چې دی نو هغه زمونږ سره ملټي لیول لیست دی. یعنی دا درې باندې یو بولیټ شو دویم چې شو نو زمونږ سره نمبرینګ شو او دریم نمبر ملټي لیولینګ شو لیول لیست شو. نو دا چې کوم تاسو سلیکټ کوئ هغه ته سلیکټ کوي لکه د پیراګراف او ډول په سړی جوړی چیر په دې ځګنی کې ځکه تیر نشان ورکم ډاټ ورکم نمبرینګ ورکم څو ورکم لکه کو تاسو خېلی چې کله یو پخره سړی سټارټ ای ځینې کسان دسی چې غله 1 2 3 4 5 ور کوي ځینې اے بی سی ور کوي ځینې په رومن ان سو کې ور کوي ځینې الف ب ت ور کوي. نو دغه ځګن نه تاسو د له مختلف قسم کې بولټس نمبر ان ملټي لیول تاسو ور کولای شي. د دې نه علاوه دا یخت چې کم من تخکار انده زموږ سره الاین ټیکس دی دا د کنټرول ال په ذریعہ باندې کی کنټرول ال زموږ سره شارټکټ کی دا خو کوزو سپ دی باندې کلیک وکم نو دی لپټاپ ته تاسو خیری چې کله دی سلایډ ته تاسو ګورئ نو دی یو دا ښي طرف دی بلې دا چپ طرف دی. دا چپ طرف یې زموږ سره لیفټ شو او ښي طرف ته زموږ سره رایټ شو. نو چې کله تاسو په دې باندې کلیک وکړئ نو دا به دی چپ طرف ته راځي. آلریډي دا زموږ سره چپ سایډ ته موجود دی. اوس کو چا ته تاسو په دې سنټر باندې کلیک وکړئ یعنی په دې نشانات باندې کلیک وکړئ کنټرول ای په ذریعہ باندې هم کیږي نو چې زمونږ سره په ډیسکټاپ کې څومره دا کم ځای باندې شي دا کرسر لګیدل او مونږ کرسر پرې دا کم ځای کې چې زمونږ سره دا نشان یو ځل مري یو ځل لګي په دې باندې کو زه کلیک وکم نو زما سره به دا بالکل سنټر ته راشي. فوکس زه چارت دا ټوټلی ارس سلیکټ کم او بیا دا کلیک کم نو زما سره به اے ټو زیډ چې څومره لیکلي دا برا سره ټوټلی سنټر ته راشي. بیا د دې نه علاوه کو زه چارت په دې باندې کلیک وکم نو دا به رایټ الاین تراشی یعنی رائټ طرف ته تراشی هی طرف ته تراشی یعنی تاسو ته خیال کوئ چې زه کله په دبان کلیک وکم نو دا بس تاسو سره دی هی طرف ته تراشی. د دې نه علاوه کو چرته تاسو په دې باندې کلیک وکئ دا زموږ سره جسټیفای دی جسټیفیکیشن نه وته یعنی دا جسټیفای کیږي یو قسم لا چې را کوم جمله دا او کوم لګا لانډای دا کوم وګدا دا
چې راغلی ولې زمونږ سره چې شي شي جسټیفای شي یعنی برابر شي راسنه. تاسو چې کله په دې باندې کلیک وکړئ نو دلته تاسو څلور قسم کې آپشن راشي. اولنی آپشن یې دا دی چې یاره دا هر څه ستاسو سره د پیج په مینځ باندې راشي او بالکل صحیح در سره راشي، نه وروستو او نه مخکې. د دې نه علاوه دویم نمبر چې دی نو هغه زمونږ سره جسټیفای ناو، یعنی دغه نشانات تب کې تاسو ګورئ هم دغه په شکل کې به دا زموږ سره شی کېږي راځي. بیا دغه رنګه زموږ سره جسټیفیکیشن میډیم دی، بل چې دی نو زموږ سره جسټیفای های دی. او تاسو چې کله جسټیفای کول غواړئ نو هغه سمپلی تاسو په دې باندې کلیک وکړئ، بیا په دې کلیک وکړئ نو ستاسو سره به دا چې شی شي جسټیفای شي. د دې نه علاوه زموږ سره چې دا کم انټینډنټ دی یو نه زموږ سره چې کم رایټ سایډ ته دا زموږ سره ډیکریز کیږي چې دا کم دا سپیس دی دې ته څه ویلی شي دې ته انټینډنټ ویلی شي. دا اوس ته کمول غواړي یا یې سیوا کول غواړي، خو چېرته دې طرف ته تاسو راوستل غواړي نو دا به په دې نشان کړ دې باندې به تاسو کلیک کوئ نو دې طرف ته به راځي. اوس خو چېرته تاسو دا د دې ځګر نه دې طرف ته داسې راوستل غواړي نو تاسو به په دې باندې کلیک کوئ او دا به سټپ وایز څه شی کېږي هغه یعنی دې طرف ته به دا څه شی کېږي راوړلی شي. بیرته په دې باندې کلیک کوه نو بیرته دې بل طرف ته راځي. د دې نه علاوه بل دی زموږ سره لاین ان پیراګراف سپیسینګ، اوس کو په دې باندې تاسو کله کلیک وکړئ نو زموږ سره چې کوم نارمل دی نو هغه زموږ سره وان دی. همیشه د پاره به په ام سی کیوز کې بعض اوقات په پیپر کې راشي چې زموږ سره یو ټیبل سړی جوړ شي، ټیبل چې کوم دغه دی په دې کې زموږ سره کالمې څو دي او روګانې کې زموږ سره څو دي. همیشه د پاره په دې کې زموږ سره ون رو ان ون کالمې، نو تاسو کوشش کوئ چې دا تاسو په ون باندې دا کې یعنی ون سپیس صرف ورکوئ، زیاده سپیس نه ورکوئ مور کوي. او وجه دا ده چې دا بیا زی سیوا نیسي او یو قسم لا صحیح لګي نو نو سپیس چې تاسو کله ورکوئ نو هغه به ون ورکوئ. اوس کو زه 1.5 ورکم دا سپیس په سیوا شي، بیا کو دا ورکم، بیا کو دو ته لاړ شم نور هم سیوا شي 2.5 ته 3 ته. د دې باندې کو بیا زه چېرته کلیک وکړم چېرته زه په خپله دی له سپیسینګ ورکم دلته ورکړي چې بیفور یو دلته دی بیفور دی بل زموږ سره څه شی دی آفټر دی. اوس دا زموږ سره زیرو پی پی ټی ده پی ټی ده. اوس کو چېرته زه دا د زیرو نه 10 کم نو سپیسنګ سیوا کیږي زموږ سره مخ بیفور یو بیفور دی یو زموږ سره آفټر دی. بیفور مخکې ته ویلی شي او آفټر وروسته ته ویلی شي، یعنی کو دا زه اوس ورکم نو زموږ سره به مخکنی چې کم سپیس دی هغه به راسه سیوا شي، او آفټر چېرته ورکم نو زموږ سره به دا سیوا شي. اوس کو چېرته زه دام زیرو کم نو چې کم سپیس دی هغه به زما سره بالکل چې شي زیرو شي. دا زه کلیک کوم تاسو په دې ډیسکټاپ کې د سپیس ته ګورئ دا سپیس به اتوماتیکلی زموږ سره چې شي شي ختم شي. سوچم دی ورته ما سره سپیس چې کم وو نو هغه زموږ سره چې شي شو ختم شو. دا دې نه علاوه بل چې دی نو زموږ سره یو سپیس ایډ کول دي او یو سپیس ریمو کول دي. چې کله موږ سپیس ایډ کو لکه اوس مثلا زه مشی راځم سره 1.5 شي بدل تراشي او ته وی چې راز سپیس 8 کما یا چې شي کما ریمو کوم یی دی ځګ نه غبه ریمو کیږي او بیرته زمونږ سره شي شي کیږي 8 کیږي. د دې نه علاوه زمونږ سره دا بل چې کوم نشان دی دا لیفت ټو رائټ ټیکس ډایرکشن دی په دې باندې کلیک او بیا په دې، یعنی یو ځل با هی طرف ته ځي کو دې طرف ته کلیک وکي نو دې چپ طرف ته راځي. بل زمنګ سره دا شیډینګ اوس کو زه چرته په دی باندې کلیک ورکم دی ټولې پخري له یو قسم له شیډینګ ورکلی شي په نظر تاسو ته رااله کنه چې کله په ما کلیک وکړو نو ټوله پخره چې ونه هغه زمنګ سره شیشه شولې یو قسم له شیډ شولې. بیا بیرته دوباره تاسو په دې کلیک وکړئ دا بس تاسو سره بیرته چې شیشه شي دا شیډینګ بیا سره ختم شو. زه دې ځګ نه ډایرک نه ختمي تاسو براشي په دې باندې به کلیک وکړئ دلته به په وایټ په وایټ یې نه کوي دلته به کلیک وکړئ چې نو کلر. دغه نه علاوه تاسو دغه له شیډینګ د مختلفو رنگونو په شکل کې ورکولای شئ، یعنی تاسو د دې ځګن نه دغه رنگ سلیکشن وکئ اتوماتیکلی به دغه ستاسو سره څه شی کیږي شیډینګ به سره یو قسم نه اخلي. که د دې نه علاوه چې زموږ سره بل کم دی دا زموږ سره باټم بار لکه دا زموږ سره په اصل کې هغه ټیبل د دې ځګن نه موږ کریئټ کوو چې یاره موږ به په وړ کې دننه ټیبل څنګه جوړو. نو تاسو فرسټ اف آل بدلته کلیک وکړئ یو زموږ سره لکه دلته لیکلی چې زموږ سره باټم بارډر دی ټاپ بارډر دی لیفت بارډر دی رایټ بارډر دی یو دغه د سیده چې هغه نو بارډر دی آل بارډر دی آوټ سایډ دی ان سایډ هوریزنټل دی
انسايد ورټیکل دی، ان دا په تاسو باندې ډیفرنٹ کوي چې تاسو کوم قسم بارډر دی لور کول غواړي، هغه بارډر به بیا لداخ کیږي. نو تاسو به څه چلو کوي، دې جگنده به راشي ډرا ټیبل ته، دې باندې به کلیک وکړي، او چې کلم کلیک وکړو اوس په دې جگنه کې ما یو ټیبل ډرا کړو. چې کله ما ټیبل ډرا کړو، ګوره تاسو دلته خیال کوئ زموږ سره دا ډیزاین اتوماتیکلی د ټیبل ډرا کېدو سره هم دلته زموږ سره ویزیبل شو. دې نه مخکې زموږ سره دا ډیزاین نه و، لکه زه کنټرول زیډ بیرته واپس وام، زما سره بیرته په دې مین مینیو کې تاسو دلته خیال وکړئ زموږ سره ډیزاین اپشن د سره شته دی. نو خو چې کله زه په دې باندې کلیک وکم او د کلیک نه وروستو ما په دې ځایګنی کې څنګه ډرا کړو، اټومیټیکلی په دې کې زما سره یو ټیبل ټولز نوی چې و نه هغه زما سره ایډ شو، هغه ته ویلی شي ډیزاین. دا به انشاءالله په ډیټیل باندې وو، شاته دا ټوټلي را روان دي. اوس په دې کې زه یو ټیبل جوړوم، کرښې پکې څومره وي ستا مرضی ده، داسې کرښې پکې وي، په دې یو کې کرښه ډرا کې، داسې ښکته پورته پکې کرښه وي. یعنی هغه په تا باندې ډیپینډ کوي چې ټیبل په څه طریقه باندې جوړول غواړي، ته ټیبل جوړه کول جوړولی شي. دا پکې زموږ سره اریزر دی، کوم ته چې موږ ربړ خاکه وو، اوس دا اریزر راواخله. او ته وویل چې یاره دا لاین پکې ما غلط جوړ کړی، په دې باندې کلیک وکړه، ستا سره به دا لاین چې شي ختم شي. بیا دې وویل چې یاره دا لاین هم ته دې نه زه ختمول غواړم، دا لاین هم ته ختمول غواړم، دا هم ته ختمول غواړم، او دا لاین هم ته ختمول غواړم. تاسو چې دا ختمولی شئ، د دغه نه علاوه بل چې دی نو هغه زموږ سره زه اوس وایم چې یاره دا ما سلیکټ کړو، او چې څنګه مې سلیکټ کړو زه اوس په دې ډیزاین کې هم ناشم راوستې. یعنی د کم د ټیبل چې کم شیپ دی، کم ډیزاین دی، هغه تاسو د دې ځګڼې نه بدلولی شئ. یا دلته تاسو کلیک وکړئ، دې ځګڼې نه تاسو د ټیبل چې کم ډیزاین دی هغه تاسو چینج کولی شئ. دې باندې ما کلیک وکړو، نو هغه کم ټیبل کې چې موږ کومه خبره کوله چې یاره اوس دې لته باټم یې کمې ورکړي. ګورئ باټم زه دا به تاسو ټوټلي سلیکټ کړئ، او چې کله تاسو سلیکټ کړو بیا د دې نه راشئ چې ټاپ باټم هغه دې واخیستو، په نظر به تاسو ته راځي لیفټ دا دی په دې جگن کې زموږ سره دلته هم جوړ شو، دا دی دلته هم جوړ شو، دلته هم جوړ شو. د دې نه علاوه ته وویل چې یاره زما سره رایټ سایډ ته جوړ شي، نو دې رایټ سایډ ته هم ستاسو سره یو دا دی جوړ شو، یو در سره دا دی جوړ شو. د دغه نه علاوه ته وویل چې یاره نو بارډر، بارډر یې زموږ سره ختمې شولې. بیا دې ویل چې یار آل بارډر، نو آل بارډر دې سره جوړې شولې. اصل مسله دا ده چې دا کوم شیپ مونږه دا ښکلې، دا شیپ زموږ سره نارمل نه دی، دا زه نارمل حالات ته بیرته اړوم چې یاره په کوم حالات کې مونږ جوړ کړی دی، نو مونږ به په اسانه هغه دغه به راته راښکاري که نه، چې کوم چینجز پکې زموږ سره کیږي. ګوره دا زه نو بارډر کوم، ساری دا به ټوټلي سلیکټ کوم، بیا به دلته کلیک وکړم، بیا به نو بارډر زموږ سره ختم شو. بیا دې ویل چې یار آل بارډر بیرته پیدا شو. ویل چې یاره صرف باټم په نظر تاسو ته په ډیسکټاپ باندې ښکاري، اپ رایټ د دې جگن نه تاسو دا ختمولی عام شئ، او بیرته پیدا کولی عام شئ. د دغه نه علاوه بیا زموږ سره دا څه شی دی، ټیبل خو موږ جوړ کړو. بیا ته ویل چې یاره زه ویو ګایډلاینز مالې یو قسم نه دا هم شاته په ډیټیل باندې را روان دي، لکه زه په دې باندې کلیک وکړم په دې ګایډلاین باندې. شاته په ډیټیل روان دي، په دې به بیا تفصیلي بحث کوي ان شاء الله. نو دا زمونږ څه شی شو خاده. دې نه علاوه بل چې دې نه زمونږ سره دا نارمل سایز دی، لکه دا چې تاسو ټوټلي سلیکټ کړئ اے ټو زیډ، په دې باندې کلیک وکړئ، دې سایز ته لاړې نارمل دی. بیا دا بل سټایل شو، دای بل سټایل شو، دای بل سټایل شو، دای بل سټایل شو. یا په دې ځای باندې تاسو کلیک وکړئ، په دې ځای کې زمونږ سره د خدای بالا سټایلونه دي چې کوم قسم سټایل تاسو خوښوئ دې ځګن هغه سلیکټ کوي، او بیا پې څه شی کوي اپلای کوي. نو دا زموږ سره څه شی شو، د دې هغه سټایلونه شو چې یاره په کوم سټایل کې ته دا کول غواړي. ښه ده، دغه نه علاوه ته وویل چې یاره زه سټایل چینج کوم، الکه سټایل یې څنګه چینج کړې، نارمل ته راوستل غواړم، مینوسکرپټ پام ته راوستل غواړم، ماډرن ته راوړم، نیو فرینډ ته، یا پرسپیکټیو ته، یا سمپل ته. یعنی زموږ سره مختلف قسم کې چې کم سټایلونه دي هغه موږ ته دلته شو کړي دي. خا د دې نه علاوه ته وویل چې یاره زه دې سټایلونه له چې دا کوم کلرز دي، دا کلرز ولې زه چینج کوم. ګوره تاسو دلته په نظر راځي چې کله زه کم دغه ته راکوزېږم، کم بولیټس نخه ته را انکېږم، نو اتوماتیکلی زموږ سره څه شی کېږي، هغه کلر را سره هم چینج کېږي. خا د دې نه علاوه بل دی زموږ سره پانس، الکه پانس ته په آپس کیمبریا کې ته سیو کول غواړي، په کلیبری کې سیو کول غواړي، په ایریر کې،
ایریر کې کیمبریا تاسو ته په ډیسکټاپ په نظر باندې راځي چې کله زه د یو پوینټ نه بل پوینټ ته اوړم اتوماتیکلی زمونږ سره چې هغه کم پوینټ دی هغه زمونږ سره چینج کیږي. د دې نه علاوه دا زمونږ سره پیراګراف سپیسینګ دی، موږ ویل چې سپیس ولا بالکل نه ورکوم، کمپیکټ دی، ټایټ دی، اوفن دی، ریلیکس دی او ډبل دی. یعنی چې تاسو په دې باندې کلیک کوئ، ګوره زه په دې نان باندې کلیک کوم داسې بشي، بیا مې په دې سټایل کلیک وکړو، په سټایل مې چې کله کلیک وکړو بیا دې ته رالم، په کمپیکټ مې کلیک وکړو، زموږ سره به چې کوم سټایل دی هغه زموږ سره د پیراګراف اتوماتیکلی د دې ځګن نه شیشه کیږي چینج کیږي. ښه، د دې نه علاوه بل دی زموږ سره پوینټ، ته ووایه چې یاره زه یو ټکی پوینټ کول غواړم، چې یاره زما سره به دا ټکی په کوم ځای کې دې ځګنې باندې تاسو کلیک وکړئ، او زه وایم چې زه صرف او صرف په دې کې پوینټ کول غواړم، چې زما سره به په دې کې دا ټوټلی تاسو ختم کړئ. ما په دې ځای کې ولیکو چې ټیکنالوجي، چې کله ما ټیکنالوجي ولیکله اتوماتیکلی په دې ځای کې خیال کوي هغه لري زمونږ سره په یلو دغه باندې چې شیر شو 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 او موږ ته ښکاري. و تاسو دې ځای کې وي چې زه صرف ډی آی ټی په دې کې سرچ کول غواړم، چې ډی آی ټی په دې کې شته کو ډی آی ټی په کې نشته، نو ډی آی ټی تاسو ولیکئ اتوماتیکلی بس تاسو هغه هایلایت شي، دا دې موږ ته هایلایت شو چې ریډی آی ټی پکې دلته یو ده. دا تاسو ریپلیس کول غواړي ډی آی ټی په چی شي ریپلیس کول غواړي، دلته دې ولیکو چې ریډی آی ټی زه په بی آی ټی باندې ریپلیس کول غواړم، نو دلته مې ویل چې یاره ریپلیس آل، او دا پسې څه شي کا یس کا، او بیا دې ویل چې یاره اوکې. اوس دلته راشئ تاسو دلته چیک کړئ چې یاره ډی آی ټی کلوز چینج شوی کنه، دلته موږ ډی آی ټی لیکلې وه اوس دا غنه بی آی ټی جوړه شوله. خاله دې نه علاوه بس دا به د نننۍ ورځ لپاره دا کار کافي، تاسو پې په کور کې ټرای وکړئ، ان شاء الله کوم څه مسله پکې وي زه بیرته بیا هم ډیفاین کوم، بیا به درته کلاس واخلم، خو کوشش وکړئ چې تاسو پریکټیکلی ورک په خپله باندې وکړئ. ان شاء الله زه به هم کوشش کوم، کوشش تاسو کوئ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.